اثر د بدلی دو ور باندې وک کنه وخته، اثر د بدلی دو ور باندې وک کنه وخته، اثر د بدلی دو ور باندې وک کنه وخته، او د خپل زور ور زور او بک کنه وخته. تا هم د بلتنه په اور سیزل یو سړی دی، تا هم د بلتنه په اور سیزل یو سړی دی، او ما هم د بلتنه په اور لمبک کنه وخته. سلامونه نیکیلی احترامات میو من استا سرور استا سملګری شزیب مسوم یما سره د ګران ملګری سپیولا په پروګرام دنن مازیګر کې ملګرو دنن مازیګر مو همیش سیم خواله راوړی دی په دې هیله چې ست ریکارډ کو مونږ ته خوندونه واخلو او تاسو ته خوندونه واخلی. همیش سیم سلامونه می واخله. وعلیکم السلام، ډیره مننه کوم تاسو چې مشتمو د سکرین د مخې مو کار وکړه او یو د پښتو ادب د پارا او کوشش کوئ لګیا یې پیشوي، او دا ډیره تاسو د کور خبره ده پیشو چې د پښتو د پوره تاسو منډې وایې پیشوي که نه پښتو خوروئ، او بس مش انشاءالله مش د سره ملاتړ لرې پیشوي، بس دا پښتو د پوره به انشاءالله هر څه کوو. اوس به غزل وایو که نه پیشوي، او غزل نه مخکې څو شعرونه چې جوړې چې اوس دې په کتو کې اثر پاتې نه شو، جوڑے چوس تے پکتو کے اثر پات نشو، امڑ دی رو کتو خو مڑ دے راجوان دے نکڑوں، او یا با پا ما کی چکمئی بھی یا دستا خیس کی، یا با پا ما کی چکمئی بھی یا دستا خیس کی، چی دی تر وس اثر پا غرونو لے وانے نکڑوں، او ٹول میں تی رکڑ دزل پا پزندان کی جیرا، ټوله مې تېره کړه د زلپو په زندان کې ګیره، او پرېږده چې سر وخوري ارمان د زندګۍ نه کړم، او هسې نه داغ شومه د مینې په نوم ستا په لمن، هسې نه داغ شومه د مینې په نوم ستا په لمن، ځکه خو غلی یم له یارې اسویلی نه کړم. او غزل ده چې ما سره په زړه د زړه سودا کوي که نه کوي، ما سره په زړه د زړه سودا کوي که نه کوي، بیا ورشه قصیده چې کار دا کوي که نه کوي، او هغه چې په ما پسې بسره لیونی دی، هغه چې په ما پسې بسره لیونی دی، او هغه لیونی څه گزره کوي که نه کوي. او مننه جی، هغه چې په ما پسې بسره لیونی دی، هغه لیونی څه گزاره کوي که نه کوي. او دریاب صاحب، پسې د ستم چړې په ما باندې راکاږي، پسې د ستم چړې په ما باندې راکاږي، او ملګرو دا د ظلم انتها کوي که نه کوي، پسې د ستم چړې په ما باندې راکاږي، او ملګرو دا د ظلم انتها کوي که نه کوي. او څومره عجیبه سوال یې کړی دی له مانه، څومره عجیبه سوال یې کړی دی له مانه، وې زړه دې په کتو زما د رضا کوي که نه کوي. او مسوم صاحب، او په ما یې یو قربان د شونډو منځ کې اثر کړی، په ما یې یو قربان د شونډو منځ کې اثر کړی، او ورشه یې ورته ووایه ټپا کوي که نه کوي. او سپرلی چې را په مخه شو دې غوږ کې ورته ووې، سپرلی چې را په مخه شو دې غوږ کې ورته ووې، اوس زما د حسن تذکره کوي که نه کوي. او سپی صاحب، یې چې مالګې دوړوي زما د زړه په پرهرونو، مالګې دوړوي زما د زړه په پرهرونو، او تاسو انصاف وکئ نه روا کوي که نه کوي. او اخري شعر دا مقتا ده چې همزولو ته یې وې چې زړه یې صبر دی که نه دی، همزولو ته یې وې چې زړه یې صبر دی که نه دی، همیش مې په یادونو مشغوله کوي که نه کوي. مننه جی، ډیره مننه، ډیر زبردست، همیش صاحب ډیر ښایسته شعرونه غزل دی ویلو، نو که مینهوالو سره بل غزل یا شعرونه سره شریکې، ډیره مننه. ودی
ویلنا ویلنا جی ویلنا پر ڈیری منی ڈیری منی ہاں غزل نمک کی بچو شروع نہ دیتا ہوا چھ پدی پوئی نیم چھ میں گٹا کا تاوان غاڑی پدی پوئی نیم چھ میں گٹا کا تاوان غاڑی او لاسی نی ولی دی دعا دا پاک سبحان غاڑی او زان زارا ول د خپل محبوب د سره ټوک نه ده محبوب پورا ایمان غواړي لیوانه کې ګما او تر یم پس چر تلاټ شم مزوم سیاب لیوانه کې ګما او تر یم پس چر تلاټ شم رانه د هغه خپل شور د زړه ارمان غواړي او بیا می د زړه پر هر پسرو وینو کې ولمبا دریاب صاحب بیا می د زړه پر هر پسرو وینو کې ولمبا بڼه تیار دی خود سترګو د کمان غواړي او لکه منصور د دنیا وړاندې پاس پدار وزنګا او ما نه مخپل مینا داسې امتحان غواړي او غزل دا چې اپرمیش ور غزل وای کا ها بس اپرمیش غزل دا چې مرګره پرمیش کوي چې اثر د بدلیدو ور باندې وکه کنه وخته او د خپل زور ور زور او بکه کنه وخته تا هم د بلتنه په اور سیزل یو سړی دی او ما هم د بلتنه په اور لمبکه کنه وخته مننه جی تا هم د بلتنه په اور سیزل یو سړی دی ما هم د بلتنه په اور لمبکه کنه وخته بیا ګوره تماشه کوه د زړه خوښي به ورکوم دریاب صاحب بیا ګوره تماشه کوه د زړه خوښي به ورکوم یو ځل خو یې په ما چرته میلمکه کنه وخته او ماته خو د ځان سره راوړې د یار یادونه او زما یادونه چرته پر پزړه کنه وخته مظلوم صاحب او ساچې مې د تنه د جانان په غې کې وځي دا یک یو احسان را باندې وکه کنه وخته او نور زما د صبر جام تویږي که پویږي او یا مې که غزل یا مې ټپکه کنه وخته او مقتاده چې همیش چلی ونی سری گریوان ورپسې ګرځم هغه خپل زما ما ده هغه کنه وخته مننه جی ډیره مننه.